لا حول ولا قوة الا بالله د 9 نوي مرضونو دوا ده. په دې کې تر ټولو د کمې درجې لرونکی مرض غم دی. څومره مرضونه چې لري لا حول ولا قوة الا بالله ووایه، الله به دې مرضونه ختم کړي. څومره غم چې په تا باندې وي لا حول ولا قوة الا بالله وایه، الله رب العزت به دې غم لرې کړي. دغو ټولو مثالونو د وړاندې کولو څخه دا په ډاګه کیږي چې د مصیبتونو او تکلیفونو د لرې کولو لپاره د ایمانی صفتونو لکه تقوا، لمونځ، ذکر، شکر، د قرآن کریم تلاوت او داسې نور اختیارول اړینه خبره ده. د الله رب العزت څخه د لرې اوسېدلو په وخت کې د الله نعمتونه نشي ترلاسه کیدی. تجربه د دې خبرې ګواهي ورکوي چې د خپلې پوهې څخه چې کوم تدابیر جوړ شوي وي د هغه له امله پراته مصائب له منځه نه ځي بلکې نور هم ډیریږي. که غواړئ چې مصیبتونه درنه لرې شي، آفتونو نه وژغورل شئ، نو تاسو الله ته متوجه شئ، د الله رب العزت د اوامرو او د الله رب العزت د احکامو پابند شئ. په همدې هیله درنو اوریدونکو، الله رب العزت دې موږ او تاسې په خپل حفظ و امان کې وساتي او د دې آخر زمان د فتنو نه دې الله رب العزت موږ او تاسې په امان لري. په همدې هیله دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند